السلام علیکم دوستانو هغه کسان پولیس گرفتار کړو کوم چې د اذان خان ماشوم خراب ویډیو وایرل کړی و دغه کسانو خپل بیان کې سوي لیدي که تاسو کوم دي ټول معلوماتو نه ځان خبرول غواړي نو دا ویډیو تر اخره را سره وګورئ که چینل کې نی وې نو مهرباني وکړئ زموږ د امن ټي وي افیشل چینل ضرور سبسکرایب کړئ پاک اور سره د ټلې نشان هم وو ہے دوستانو یو سورز مخ کې د اذان خان یو پیک ویډیو وایرل شوی و چې په دغه ویډیو کې صرف او صرف خبرې اوازونه وو په ویډیو کې د پاسه تصویر د اذان خان لګیدلی و چې ډېره زیاته وایرل شوی وه چې یو څو ورځونه په سوشل میډیا د اذان ماشوم بحث روان دی دوستانو دغه ویډیو اذان خان رور وصال خان سره په لایو ویډیو کې وضاحت کړی و چې دغه ویډیو بالکل د اذان خان نه دی د اذان خان او د زما د بدنمولو کوشش کړی دی خو دوستانو دغه ویډیو مونږ هم وکتله حقیقت کې د اذان خان ماشوم نه وه اذان خان یو ډېرې غټې پیملې سره تعلق لري چې په دې ویډیو باندې اذان خان او د اذان خان رور او مور پلار او پیملې ته ډېر زیات دوک رسېدلی دی اذان خان یو ورکوټې ماشوم دی خو دا هر څه چې کوي دا د اذان خان شوق دی په دې وجه ورسره خپل رور په هره ویډیو کې هم موجود وي دوستانو دغه ویډیو په ټیک ټاک باندې وایرل شوی وه ویل کېږي چې د دې خلاف اذان خان رور کوششونه کوي چې دغه کار هر چا کړی دی نو هغه ته دې سزا ضرور میلاو شي چې بیا بل څوک داسې کار ونه کړي دوستانو مونږ ته هم پکار دی چې په سوشل میډیا د چا آزار وانخلو او همیشه یو ښه سوچ سره په سوشل میډیا باندې کار وکړو او یو داسې کار وکړو چې زموږ ټولو وروڼو ته ترې پیدا میلاو شي دوستانو دا موږ سره د نن ورځې د آزاد ماشوم په باره کې نوې معلومات تر بلې ویډیو پورې په لویه لاس پارم د خپل ځان ډېر خیال ساتئ د الله په امان